خبرې کو خبر دې کم خبرې کو خبر دې کم توبې وس سر خوړلې دی نامه شته خو ایمان او عقیدې وس سر خوړلې دی او بس که مقرره جذباتي تقریر نور مه کوه زمونږ د ځوانۍ هغه جذبې وس سر خوړلې دی او چرسیان او پوډریان ورته نشي دپاره ځي راځي د روغ او اصلاح هغه حجرې وس سر خوړلې دی او سودخور او منشیات پروش سړی اوس موږ له فیصلې کوي سودخور او منشیات پروش سړی اوس موږ له فیصلې کوي د پښتنو هغه جرګې اوس سر خوړلی دی او بل ځل کو انصاف کیږي په حشر کې به کیږي نو دلته عدالت او عدلیې اوس سر خوړلی دی او د دې وطن سپایي اوس هر غریب ته جلاد شوی دی د دې وطن سپایي اوس هر غریب ته جلاد شوی دی د عدم تشدد فلسفي اوس سر خوړلی دی او نه توره د خوشحال ښکاري نه غږ د ملالۍ راځي نه توره د خوشحال ښکاري نه غږ د ملالۍ راځي پښتون اوس سر خوړلی پښتني اوس سر خوړلی دی او حاضره په ټیک ټاک کې بیا بلها پیغلې سرتورې شوې توبه توبه پټکي او لوپټې اوس سر خوړلی دی عذاب دی د مودو نه را روان دی زمانو نه را روان دی د پیړو نه را روان دی هر چینار مو سوځېدلی هر نختر لوګو وهلی بورا هم د کلي تلی ګودر هم زموږ وران شوی د هر بام سنګر جوړ شوی مینه دلته د اوس یره د هر چا په مخ کاریږي د لمبه لمبه ماحول کې مرور رانه ګلاب دی په عذاب پسې عذاب دی په عذاب پسې عذاب دی د دې دور عجوبه ده عجیبه ده د پردي وطن تندرونه اوس زما په کور پرېوځي هم هوا کې ویشتي کاڼي د پښتون سر له را درومي نه مو توره ګناه یاد شي نه مو سپینه ګناه کړې ملاسته غوا هم خدای شته دی که د چا مو پاسولي پښتانه دومره حساس وي د هندوانو مړو ایرو ته هم موږ 3 ورځې ژړلي خپل پر هر نه مو تار ویستی خو د بل خوږ مو ګنډلی بیا دا وخت زمانه ولې اخر ولې د کم څیز انتقام غواړي چې الټه مو په حساب دی په عذاب پسې عذاب دی لالا په عذاب پسې عذاب دی د دې خاورې ونو بوټو سیند اوبو ګټو لوټو د بارودو خوند اغستی چې مې زوی څنګه پیدا شي په بارودو یې ټکور کم چې لږ لوی شي د مکتب شي د مکتب نه یې پټومه وایم هسې نه چې هسې نه چېرته په لار کې هسې نه چېرته بازار کې د دې زوی غوښت نظم دی د مور ارمان نږدې کړی وم خدای خپلې کعبې ته د ملګرو سره تللی وم مرې ته خپل بچي سره ولاړه وه کعبه کې یوه مور وه د کعبې په دروازه کې ما خو ویل چې دا زما هغه سپوږمۍ وه خو بیخي زما د مور په شان ابۍ وه ټولې سترګې مې له اوښکو نه شویډه کې خو د مور ارمان مې تلو راتلو په زړه کې زوی کامیاب شي خو یو ځای به ځو کعبې ته لاس نیولې به روان یو مدینې ته زوی کامیاب شي خو یو ځای به ځو کعبې ته لاس نیولې به روان یو مدینې ته زه به تا ته دعاګانې کوم کعبه کې د کعبې په هغه لویه دروازه کې زما لاس به دې نیولی وي په لاس کې د زمزم اوبه به درکم په ګیلاس کې زه به دومره ستا دپاره رب ته جاړم ستا راتلونکی ژوند بخله رب نه غواړم د صفا نه تر مروه پورې به ځمه حاجرې په شان به ومنډې وهمه د صفا نه تر مروه پورې به ځمه حاجرې په شان به ومنډې وهمه غلې په خپل زړه کې په ژړا شوم مورې تا ته په خپل خیال کې راګویا شوم که ته مړی نورو خلکو له به مړی خو مړه شوې ته زما په ژوند کې نه یې څوک دې نینې خو یو ځای لاړو عمرې ته ستا یادونه دي او ګورم کعبې ته په سلګو د خدای په در کې جاړم مورې تا له مغفرت د رب نه غواړم ستا د مخ لیدلې څومره لوی ارمان شو ستا په مرګ مورې نیمګړی ستا د یان شو ستا په مرګ مورې نیمګړی ستا د یان شو